یولرنا یوشپک میشنه ٹریننگ په نظر کې لري په کابل کې 15 کسانو ته په دې ٹریننگ کې به تاسو ته دا کوم چې سکرین کې ښکاري دغه کورسونه ٹریننگ درکول کیږي په شمول د انټرپرنورشپ چې څنګه یو نظریه زه پیدا کوم څنګه تطبیق کوم په شمول دي داسې نور کوم اضافه کورسونه چې دي لیکن بنیادی کورسونه چې دي یو ایکس یو وای دی فرنٹ اینڈ دی ډیجیټل مارکیټنګ دی او همچنان گرافک ډیزاین دی په دې ٹریننگ کې به انشاءالله موږ تاسو ته لیپټاپونه هم په تحفه کې درکو ترڅو تاسو وکولی شئ لیپټاپ استفاده کړئ او نور زده کړه په کور کې وکوئ او په لیپټاپ باندې کار وکړئ پیسې وګټئ انشاءالله ٹریننگ مکمل مفت دی او تاسو موږ هلته شیدې چیم درکو ترڅو پورې ٹریننگ ته متوجه شئ مختلف وختونه دا ٹریننگ شته دی سهار کې شته دی مازیګر کې شته دی ماښام کې شته دی چې کوم وخت تاسو ته برابرېږي انشاءالله په هغه وخت کې به دا ٹریننگ تاسو درکول کیږي لیکن دا ډیر مهم ٹریننگ دی ګورونو په دې ٹریننگ موږ کافی پیسې مصرفو دلیل دا دی چې افغانستان کوم کسان چې پویدل هغوی متاسفانه افغانستان پریخه دی زیاتوري پریخه دی کسان اوس هم شته دی لیکن موږ سره ډېر ځوانان داسې چې پوهنتون نه فارغ شوي دي یا بیخي درس اندولی او دوی نه پوهېږي خپل ژوند سره څه وکړي په افغانستان داخل کې وظیفه هم نشته دی نو موږ غواړو دوی د ټریننګ ورکړو شپږ میاشتې او هغه نه بعد په دې 100% مطمئن یم دا به په دې تیار وي چې نه فقط ملي بلکې بینالمللي ارګانونو کې به دا د کار کول تیار وي الحمدلله خپل رزق به ګټي خپل فامیل ته نه فقط خپل فامیل غور به کوي بلکه خپل دیم سایګانو د نور مسلمانانو غور به هم سره وي نور نو خوین د مونږ فقط محدود وخت لرو 15 مې پوري تاسو کول شئ د ټریننګ سپتنام کوی او مخکې لاړ شئ یو خبره باید هیر نه کی چې دا ټریننګ د سپتنام پر 2000 افغانۍ فیس ته دی دلیل دا ده چې خلک چې مفت وي سپتنام کوي او بیا نو ټلیفون جوابې نه ټریننګ ترازی فقط هغه ځای خرابوي نو موږ څه شي کړی دي چې موږ جدي دغه فیس نیولې ده کچې دغه ټریننګ ته انتخاب نشوي نو بدل ته موږ دیولر نه یو کلن سبسکرپشن درکو چې کوم 15 افغانۍ ده او که انتخاب شو ته موږ لیپټاپ هم درکو ته موږ شودو چیم در کو ټریننګ تراشي هر څه مفت دي هغه خويند چې حتی نشي کول ټریننګ پور راشي موږ کې دېشته لارې کرا هم په نظر کې ونیسو لیکن د هدف دا ده چې موږ غواړو ته په خود ریږي د خپل ژوند بدل کې خپل فامیل غورو کې لیکن موږ تنه خوښ دا کو دې ټریننګ ته اپلای وکا راشه ان شاء الله یو څه زده کا مطمئن دا ټریننګ ته مفید وي ته به په عمل وکي جزاک الله خیره.